بسم الله الرحمن الرحیم. درنو مېلمنو، ګرانو خویندو او ورونو، عزتمنو وطنوالو، د افغانستان د خپلواکۍ د 89م کلیزې په مناسبت تاسو ټولو ته هرکلی وایم. خدای مو راوله او قدمونه مو زموږ پر لیمو. Distinguished guests, ladies and gentlemen, on behalf of Afghan Philanthropics Association in Paragon Business Group, I am privileged to welcome you all. We hope tonight you have good time with our Afghan friends and enjoy Afghan traditional music and dances. Once again, you all welcome to our 98th Independence Celebration session. Thank you. ملکا ذکر تو گویم که تو پاکی و خدایی، نروم جز به همان ره که تو همراه نمایی. همه درگاه تو جوییم، همه از بذل تو پوییم، همه توحید تو گوییم که به توحید سزایی. سلام به پهنای آسمان زیبای افغانستان و محبت به شفافیت بحرهای نیلگون استرالیا خدمت تک و تک شما عزیزان تقدیم می دارم. تشریف آوری شما را به برنامه امشب ما که تجلیل از استرداد و استقلال کشور عزیز ما افغانستان می باشد خوش آمدید می گویم. من نفیسه نظری افتخار از این دارم که با همکار خوبم توخی صاحب گوینده برنامه امشب شما هستیم. از همکار خوبم خواهش میکنم که برنامه را رسما آغاز کنند. بفرمایید. ډیرو محترمو دوستان، په نړۍ کې هر څوک انسانان اولادونه زیږوي. دا اولادونه لویږي او بالاخره د فنا خواته ځي. بخښنه غواړم، خو ځینې داسې کسان چې هغه د خپل وطن، خپلو خلکو او د خپل وطن د ملي ګټو دپاره سرونه قربان کړي، اتلولي یې کړې وې، فداکاري یې کړې وې، شپه او ورځ د خلکو دپاره، د خلکو د ارامتیا، د خپل وطن د عزت او د شرف او ناموس د ساتلو دپاره پر ځان یوه کړې وې. دا خلک هیڅکله نه مري. حافظ صاحب شیرازی وای هرگز نمیرد آن که دلش زنده شد به عشق، ثبت است بر جریده ای عالم دوام ما. د هغه خلک دی چې په دې ډله کې اعلی قدر اعلی حضرت غازي امان الله خان هم د دغو کسانو د ډلې څخه دی چې نن شپه یاد. دلته ډېر ادیبان، لیکوالان، شاعران، مشران راټول شوي دي. ښایي چې دوی هر یو په خپل نوبت سره د
دغه توریالي او پیاوړي درانه شخصیت اعلی حضرت غازي امان الله خان په برخه کې خبرې وکړي. زه فقط غواړم چې د دغه توریالي 27 کلن پاچا یوه لنډه خاطره ستاسو سره شریک کړم. د 1298 کال د هود د میاشتې پر 9 نیټه شاه امان الله خان په دربار کې ناست و. دلته عام خاص او درباریان او د کابل شریف ښاریان ټول موجود او د بریتانیا د هندي وایسرا استازی هم هلته موجود. غازي امان الله خان په لوړ آواز وویل چې سر د اوس لحظې څخه زما وطن په داخلي او خارجي چارو کې خپلواک دی. هیڅ چاته به اجازه ورنکم چې د سر د یوه ویښته په اندازه زما د وطن په چارو کې مداخله وکړي. که چا د دې وطن په چارو کې مداخله وکړه توره یې په لاس کې وه ول غاړه به یې په دغه توره باندې پرېږدي. او په دې وخت کې د وایسرا و استازي ته مخ ور واړوه. پوښتنه یې ځینې وکړه چې آیا زما په د خبرو په مطلب پوه سوې؟ او هغه په احترام ورته وویل چې بلې صاحب ستاسو په خبره پوه سوم. دوستانو، د افغانستان د استقلال د ګټلو هیله یوازې د غازي امان الله خان مفکوره نه وه، بلکې د افغانستان آزادو ولسونو ټولو د دې وطن خپلواکي غوښتل او د دغه ستر او ځوان رهبر پر شاوخوا راوګرځېدل چې د ټول ملت و ارادې ته د درناوي په خاطر د استقلال اعلان وکړ. پر ځای بولم چې د هغه ویاړلو شهیدانو چې د وطن د ازادۍ او خپلواکۍ په لار کې خپلې وینې توی کړې دي، د افغانستان د عزت او سرلوړۍ، د افغانستان د عزت او د سیالۍ په خاطر باندې چې د نړۍ سره سیال سي، د افغانستان د پرمختګ او ترقۍ په خاطر دوی خپلې وینې توی کړې دي. هغو او د اعلی حضرت امان الله خان و ملګرو ته د احترام سر ټیټ کړو او و دوی ته د فردوس جنت دعا کوو. تشکر ستاسو. دوستا و افتخار سرود ملی افغانستان و استرالیا لطفاً از جاهتان برخیزین. سرود ملی پلی میشه بر ما. Soil and wild for time, long, long
درنو او قدرمنو دوستانو، د پروګرام په دې وخت برخه کې د بشردوستانو د ټولنې د رئیس ښاغلي درمحمد اشنا څخه هیله کوو چې سټیج ته راسي او د استقلال په برخه کې چې هر څه لري ستاسو سره یې شریک کړي. محترم درمحمد اشنا. ډیرو قدرمنو میلمنو، عزتمنو خویندو، ورونو، ګرانو هیوادوالو، د سلام او هدف په وړاندې کولو سره تاسو ته په دې غونډه کښې چې تشریف مو راوړی دی هرکلی وایم او د افغانستان د استقلال د اتلوي کالیزې په ویاړ تاسو ټولو ته مبارکي وایم. Dear ladies and gentlemen, on behalf of the Afghan-Australian Philanthropic Association, I would like to welcome all our guests this evening in a special warm welcome to our honored guests, the Honorable Anthony Bryan, Member of Federal Parliament, the Honorable Luke Donnellan, Minister, he in the way he's coming, maybe 5 minutes. The Assistant Commissioner, Mr. Rob Hill, our Magistrate, Mr. Jake Winderston, City of Greater Dunedin Mayor Jim Mimiti, Mr. Red Henkel, Ethnic Leisure Officer, Victoria Immigration, Mrs. Youth Show Department from Department of Human Service, Mr. Taisibin Taj, Commissioner of Multicultural Victoria, Mr. Redney Phillips from the Victoria Police, Jason Kelly and Inspector Mark Lundgren, Mr. Brian Otto, GP and Chairperson at MRC, South Asian Public Affairs Council Member, President Mr. Denny from Paragon Business Group, Coordinator Mr. Halande Mustafa Safi and nice staff and all other friends. I truly hope you enjoy this evening with us and thank you all for your coming. دوستان عزیز، هموطنان گرامی، یک بار دیگر از تشریف آوری شما تشکر می نماییم. به طور خاص از میهمانان عزیز که از خارج از ویکتوریا در محفل ما تشریف آورده. از یک محترم دکتر نورآمد خالدی، کارشناس، تحلیلگر مسائل سیاسی، نویسنده، شاعر و شخصیت فرهنگی و ادبی کشور. در افغانستان وتلی تکړه شاعر، لیکوال او په سیدنی کې د شملې د رادیو د مسؤل هدي په ویکټوریا کې د افغاني کمیونټي مشرانو، هر یو د افغانستان پخوانی دفاع ادامې وزیر خالق فضل، په ولسي جرګه کې پخوانی وکیل ډاکټر میرنی صاحب، همدارنګه د افغانستان پخوانی د عیسائی مرکز وزیر
د پلان وزیر شهباز صاحب، همدارنګه نور دوستان چې دلته د مختلفو کمیونټي څخه اشتراک کړی دي. هموطنان عزیز، اتحادیه بشردوستان افغان استرالیا از روز تأسیس خود که در حدود 20 سال می گذره، خوشبختانه در هر سال برای هموطنان عزیز ما محفل ها به خاطر روزای مذهبی، روزای عید، روزای ملی و فرهنگی، روزای سال نو را در همین تالار گرفته و شما شاهد هستید. ولی متاسفانه ما آرزو داشتیم تا یک روزی به ما از روز استقلال، از یاد شهدا، از یاد از رهبری محبوب مردم افغانستان، رهبر استقلال شاه علی حضرت امان الله خان و همچنان غازی دیگر در این محفل، در این تالار محفلی داشته باشیم که با اساس امکانات نداشتن امکانات مادی ما نتانستیم همچون پروگرام را برای دوستا تنظیم نماییم. برای شما معلوم است که در اینجا حکومت ایالتی ویکتوریا برای مسائل فرهنگی، مسائل ورزشی و مسائل کلتوری فند یا کمک میکنه، ولی برای همچون مسائل کمک نمیکنه. خوشبختانه امسال جوانی با احساس، جوانی وطن پرست، جوانی که احساس علی افغانی داره، محترم حلنده مصطفی صافی رئیس پرگان بیزنس گروپ حاضر شد که همچو یک محفل برای تمام افغانا سپانسر کنه و همه مصارف را به دوش بگیره که ما از به نمایندگی از اتحادیه بشردوستان و همچنان دوستانی که اینجا هست و برای ما صلاحیت داد که به نمایندگی همشان از پیششان تشکر نماییم، برایشان موفقیت‌های هرچی بیشتر می‌خواهیم. واقعا احساس وطنی و احساس مردمی و احساس افغانی اینها قابل قدر است. دوستان عزیز، ما به خاطر از این روز را تجلیل میکنیم که دوستان ما به طور خاص جوانان ما، جوانانی که در اینجا تولد شده و کلان شده از استقلال، از شهدای استقلال، از علی حضرت امیر امان الله خان آگاهی داشته باشه، ولی متاسفانه در اینجا اکثریت اینها آگاهی نداره. به طور مثال وقتی که ما این پروگرام می گرفتیم، یا کسی برای ما کارت استقلال برای اینا دادیم، از ما سوال کرد که روز استقلال خو سال نوی در مارچ از شما چرا حالی میگیرید؟ اینا نمیفهمید که استقلال یعنی چی. باز ما برایشان تشریح کردیم که استقلال به معنای چی است. و یا یک کس دیگه از ما سوال کرد، گفت افغانستان 2 روز است، یکی 8 سور است، یکی 7 سور است. این کدام روز است؟ این به کدام مربوط به کدام روز است؟ مربوط به 7 سور است یا مربوط به 8 سور؟ گفت نه، یک روز استقلال است، این مربوط به 7 سور است، این مربوط به همه مردم افغانستان است، این مربوط به همه ملت افغانستان است. بنان باید ما همیشه برای جوانانی که اینجاست افتخارات خود را تشریح و توضیح نماییم. قدرمون دوستانو، زموږ بل اساسي هدف د دغه غونډې څخه دا دی چې زموږ سره دا ډار وجود درلودی چې د هېواد حماسه جوړونکي پلرونو، پر وطن میننګیالي مشرانو او د ځوان او راتلونکي نسل د حافظې څخه پرېوړل شي. د دې قرباني او فداکاري د دې وطن د عزت، نیکمرغۍ او خوشحالۍ لپاره چې کړي دي له یاده وایستل شي. په خاصه توګه د افغانستان د ترقي غوښتونکي پاچا علی حضرت غازي امان الله خان هغه تاریخي ستر کارونه چې په لنډ وخت کې
د خپلو هېوادوالو لپاره وکړله او نور ستر پلانونه چې د دې هېواد آبادۍ او د خلکو د ښه ژوند په اړه یې درلوده. همدارنګه زموږ د پلرونو او نیکونو ویاړونه دلته د استرالیا خلکو او مقاماتو ته تشریح توضیح شي، په خاص ډول د افغانستان نوي نسل ته چې دلته پیدا سوي او لوی سوي دي. په واقعیت سره زموږ ځوانان چې دلته دي د امیر امان الله خان زه فکر کوم چې دا بعضې ځوانان د اولین وارې دپاره زموږ په محفل کې دغه عکس لیدلی دي او اوس شاید دا فکر وکړي چې امیر امان الله خان څوک دی، غازي امیر امان الله خان. مثال په ډول یو ځوان وخت چې موږ دا عکسونه جوړوله زما نه پوښتنه وکړه ول دا څوک دی، دا کوم خارجي دی، د کوم ځای تاسې د خارجیانو عکسونه دلته په دا محفل کې دي؟ دا افغان د افغانستان اولین هغه کس دی چې د افغانستان دپاره ازادي اخیستې ده. د چون زیات یې دا کسان لیدلي دي چې په مختلفو قوارو کې دا رقم زړه ته نه ولیدله چې موږ 100 کاله پخوا هم داسې مترقي خلک وو. نو په دې هیله چې موږ وکولی سو دا ځوانان وروزو. زما د یو تعداد دوستانو څخه چې پښتو ژبې دي دا ګیله ده چې موږ 8 کاله کېږي دلته یو د کوچنیانو مکتب د ماشومانو دپاره مکتب لرو د پښتو، چې په دې کې علاوه د دې چې ژبه ورزده کېږي، خط ورزده کوي، تاریخي مسایل د افغانستان ملي شخصیتونه د افغانستان تاریخ ورته توضیح کوي. اما په ډېره خواشینۍ سره وایم چې موږ نږدې دا مکتب وتړو، دا صنف وتړو. په دا 8 کالو کې موږ نه دي کولی چې دا یو صنف 2 صنفه په داسې حال کې چې د درې ژبې دوستان اضافه تر 10 صنفه دلته وجود لري. په دغه هم عین مکتب کې 10 صنفه د درې ژبې وجود لري، مګر موږ پښتو نه دي کوي. ځوانان علاقه نه لري چې دا خپل واړه واستوي دا مکتب ته چې د یوې خوا ژبه زده کړي، د بلې خوا د افغانستان د تاریخ څخه خبر شي. زه د امیر امان الله خان یو وجیزه یو هدایت دا وایم چې خپل ملت ته یې ویلي وو، ول تاسې نورې سلاوې پر مځکه کښېږدئ، قلم واخلئ. قلم دی چې موږ به د نړۍ د سیالانو سره برابر کړي. یعنی سلام موږ نشي برابرولی، موږ قلم برابروي. موږ باید قلم څخه کار واخلو. خپل ځوانان دلته چې دي دوی ته سواد ور زده کړو، د افغاني سواد، او په ضمن کې دلته دا مکتب کې موږ به دا پروګرام ورته جوړ کړو چې تاریخ د افغانستان، ملي شخصیتونه د افغانستان دوی ته تشریح کړي. نو په آخر کې زه د هغه دوست څخه چې د ډېر لرې مسافې څخه زموږ پروګرام ته تشریف راوړی دی او په یو خاص افغاني احساس سره راغلی دی او واقعا یو ښه احساس لري د افغاني، د ښاغلي نجیب اقفرس چې د جرمني څخه تشریف راوړی دی او د دغه پروګرام د رنګینولو لپاره د دغه پروګرام د ښه والي لپاره دلته تشریف راوړی دی. د هغه نه مننه وکړم او امید لرم چې دا پروګرام د هغه وروسته چې دا کوم پروګرام دی مخکې وړي تاسو خوشحاله وساتي. نو تاسو ته په آخر کې یو ځل بیا د استقلال په مناسبت مبارکي وایم. د افغانستان ټولو غازیانو ته په خاص ډول غازي اعلی حضرت امیر امان الله خان پاک روح ته درود سپارم او په دې هیله چې موږ وکولی سو د دوی ارمانونه په دې خاطر چې په افغانستان کې سوله راسي، یووالی راسي او پرمختګ راسي په عمل کې پیاده. مننه. ډېر محترم مندو او پلرو، دلته د کوچنیانو دپاره په هغه بل سالون کې د ساتیرې دپاره د جادو او د ساتیرې د کوچنیانو د مصروفیات دپاره داسې د لوبو پروګرام جوړ دی.
نو که کوچنیان تاسې غواړي چې یو ګړی په هغه بل ځای کې ساعت تېر سي هغه بل سالون ستاسې په خدمت کې دی. تشکر. تشکر میکنیم از آقای آشنا که زحمت امشب کشیدن و برنامه همچو امشب برگزار کردن. در بین شاههای افغانستان تنها کسی که کمال توجهش به آرامش کشور مبذول داشت شاه امان الله خان غازی بود. امان الله خان با بالا بردن معاش عساکر خود و با پشتوانه همه‌جانبه هموطنانش تانست که اردوی 60,000 نفری را در افغانستان تشکیل بده و تا بتانه که کشور بریتانیای بزرگ شکست بده و استقلال کشور به نام خود رقم بزنه که ما هنوزم به نامش افتخار میکنیم. روحش شاد و یادش گرامی باد. و حالا از برادر محترم هالندی مصطفی صافی رئیس پاراگان بیزنس گروپ خواهش میکنیم روی استیج تشریف بیارن و گفتنی هایی که داره خدمت شما عزیزان تقدیم نماید. لطفاً به افتخارش کف بزنین و تا آمدن مصطفی جان ما میخوایم یک خواهش نه البته یک تشکری ویژه باید بکنم به خاطر که برنامه ما را اسپانسرش اینا هستن و برنامه امشب با تمام مصارفش مصطفی جان صافی پرداختن. قربانتان برادر عزیز، شما با ما افتخار بخشیدین که ما تانستیم استقلال کشور امشب جشن بگیریم. همیشه زنده و سربلند باشید. In the name of God Almighty, I take this opportunity to welcome honorable members of parliament, councils, government officials, community leaders, elders, ladies and gentlemen. As the chairman of Paragon Business Group, I would like to thank Afghan-Australian Philanthropic Association and its collaborators for making this event possible. I have been blessed and always been supported by the Afghan Australians. They have used and welcomed my business as means for them to establish their livelihood here in Australia by helping them obtain finance for their home loans, investment loans, business loans. I announce with a sense of pride that till date 12,173 Afghan Australians have used the services of Paragon Business Group nationally in Australia. The event celebrates 98 years of Afghanistan's independence, yet it is timely reminder to us all with the current world affairs that we don't celebrate a date in the calendar, but it is important for us to understand the core perseverance of the celebration. As an Afghan-born Australian, to me being able to preserve my religion, beliefs, traditions, and culture and be able to celebrate the independence of Afghanistan, being living here in Australia for 24 years, is independence in itself. Australia opened its arms and accepted our refugees and asylum seekers, and it is our human duty to respect, adhere, and be positive member of this nation and unite in our combined efforts to be the citizens of a free world as one human race. حاضرین گرامی و معزز، جای افتخار است در تجلیل 98مین روز استرداد استقلال افغانستان توسط پاراگان بیزنس گروپ با همکاری محترم در محمد آشنا رئیس اتحادیه بشردوستان افغان استرالیا تجلیل می‌گردد. برای تمام افغان‌های مقیم کشور و خارج از کشور سالگرد آزادی افغانستان را تبریک گفته و از دربار خداوند مهربان و توانا به این امید که تمام افغان‌ها را توفیق نصیب کند و روز پرشکوه آزادی افغانستان را نه تنها یک روز تاریخی تجلیل کنند بلکه الهامی که در حرف استقلال افاده می شود با داشتن معذرت می‌خوایم یک ثانیه اینجا خدمت که در حرف استقلال افاده می شود استقلال را از خود بیان و از خود آغاز نمایند و به این معنی استقلال در ذهن، استقلال در برخورد، استقلال در وقار، به یک پارچگی، اتحاد، عقاید دینی، واحد بودن و هم پذیری یکدیگر را باید تطبیق شود تا استقلال واقعی حفظ گردد.
ګرانو دوستانو، که موږ غواړو چې د خپل پلرونو او نیکونو د قرباني او د هغوی د ستر تاریخي پالنې وکړو او خپل تمیامت ارزي وساتو، موږ باید خپل وحدت د زړه د کومې د مذهبي، کلتوري او تاریخي وقار سره یو موټی شو چې د استقلال واقعي افتخاراتو سره افتخارات ځان ته وګټو. آخر کې دومره وایم، چاته به سر ټیټ نه کړم، سوچ ځان مې تن کې وي، دا د افغانان وطن، دا د زمریان وطن. ومن الله توفیق. تشکر فراوان از برادر محترم مصطفی جان صافی. موفق باشین. قربان شما. وطن باغی است که از هر گونه گلها شاخه ها دارد، هزاران میوه شیرین به هر دردی دوا دارد. گل ازبک، گل پشتون، گل تاجک، گل ترکمن، گل بلوچ پشه‌ای بروی دیده جا دارد. گل هزاره در مرکز بود چون قلب و روح ما، الهی بشکند دستی که از مایش جدا دارد. عجب باغی است این افغانستان قربان دامانش، که هر رنگ و بوی خاص خود در انتها دارد. نزن رای چشم بدخواهی شود گر کور گردد، که باغ ما به خود خفته علی مشکل کشا دارد. اگر از چشمه آبی روانش نوش فرمایی، تو خود دانی که به هر درد و بیماری دوا دارد. عزیزا، آل از گروه ترانه ما خواهش میکنم، دخترکای قندول ترانه در نظر گرفتن، می بر شما ترانه خدا میخوانن، لطفاً با افتخارشان کف بزنین. بفرمایید نازنینان. بیاین. Welcome please. چچگک هستن، من که میگم بیاین طرفم سعی میکنه که چی میگه. بفرمایید. برشان چک چک کنین، راستی چک چک کن است. ماشاءالله ماشاءالله ماشاءالله. بفرمایید. آفرین آفرین. بیاین اینجا پیش استاد. ماشاءالله. دلاینم بود. ماشاءالله ماشاءالله. برشان چک چک چقدر لباسای مقبول پوشیدن، بیرق ملی در دست خود گرفتن. آفرین ماشاءالله.
بسیار زیاد تشکر، قربانتان، چقدر مقبول. ولی اگه ما می بودم بیرق خوب بلند میگرفت. بیرق همیشه تکان میتین بلند بگیرین. خب بسیار زیاد تشکر از همتان. Thank you so much. بفرمایید. با افتخارشان کف بزنین لطفا. ماشاءالله بر بار بعدی خوبتر آمادگی میگیرن. بفرمایید. میخوانید دیگه شما؟ بفرمایید. ترانه دوم مانده. با افتخارشان با کمتر کف بزنیم که بیرق‌ها بالا بره یکم. بله آفرین. این خورده رو پیش روی بانین. آفرین. کلانا پشت سر است شوین. فکر میکنم خلاص شد. بسیار زیاد تشکر. با افتخارشان لطفاً کف بزنین. تشکر از همتان قندولک‌های مقبول. آفرین ماشاءالله. Dear friends, it's my great pleasure to invite the Honorable Mr. Anthony Bain on stage to say a few words with us. Thank you so much. Friends, just please welcome Mr. Anthony Bain. Thank you very much, ladies and gentlemen. And I'm particularly proud to be here along with my state colleague, the Minister for Roads, Luke Donnellan, the Chairman of the MRC, Brian Oates. I think there's a former Senator, Bin Chen, is around there as part of the Victorian Multicultural Commission. Welcome, Bin.
and members of the Victorian Police Force, and in particular Mr. Durashna, the President of the Australian Philanthropic Association. And thank you, if I can, on behalf of you all, thank you for all of the work that you've done for the Afghan community over the past nearly 19 years. Thank you. I'm particularly grateful to be here celebrating your Independence Day. Not a lot of Australians know how essential the Afghan community was to building our country, to exploring our country. Prior to the arrival of the Afghan Cameleers in the 1860s, or even earlier, we were not able to explore the inland of Australia. Without the expertise of your Cameleers, we would not have been able to mount expeditions to discover our vast, dry, arid land. A lot of Australians that live here, that claim that they live here for a long period of time, don't understand the history and the contribution that the Afghan community made in establishing the overland telegraph. A lot of people that live in the Australian community don't understand that the first mosque that we had in this country was a mosque that was established by the Afghan community in 1861 in Maree. A lot of Australians don't understand the richness and the cultural diversity that members of the Afghan community have brought to our country. We've seen a young man, Mr. Safi, who is excelling in business, a bright young face from the Afghan community that shows how successful young people can be in Australia, which is a land of opportunity. But for those of you, particularly as I heard and had translated the speech by Mr. Ashner, one of these things I would say to the young Afghans that are here in this country, in here tonight, is that Australia is yet to reach its full potential. It can only reach its full potential when its citizens who have come from all walks of life, from all corners of the globe, through every faith, write their history with their hands. And the fact is that you can be, another thing I would say to be able to do that, to the young people that are here that will be thinking about its history and learning about its history tonight, as Mr. Ashner has said, is that there is much to be proud of in your history and your culture. And the more that you can learn about your history, to learn more about your culture, that actually helps our country. It's the diversity of Australia that's going to be basically the driver of its economic and its social future. And for the young Afghans that are here, you're going to have a big say, if you want, in what sort of country Australia becomes. And particularly with your ties with the proud country of Afghanistan. What I really was quite mesmerised in the Afghan national anthem was there is a great bravery in the Afghan people. But also what I love about the Afghan community, with many of my friends that are here, some who have served like Dr. Miranay in the Afghan Parliament, and others that I know very, very well from the mosques, from restaurateurs, from everyone that have made a sort of substantial contribution in different walks of life, is that the Afghan people, as I said, have such a diverse and rich culture, and also a great pride in their family. If I can finish on this note, Australian families have much to learn about the closeness of the Afghan family, the structure of the Afghan family. The fact is that we love our children, but I think it's your strength that you bring, the bonds of family, loyalty, the sort of the ties of family and how you revere the family. That is something that could be reflected upon in the broader Australian community. And I think Australia would be a much better country and a much wholer country if they followed your traditions in terms of, particularly with respect to respective family. So thank you again for having the honour of being here. As I said, it is a great, I won't be able to share in your fine cuisine and see some of your dancing and singing, but thank you, all of you here that have come from Afghanistan, made this country your home. You have made this country a stronger country, a richer country, and for the young Afghans here, it's your responsibility, I think, to have a say. You have the culture, you have the history, you have the background. You can shape Australia's future, and I have great confidence that you can. Thank you. Thank you so much, Mr. Anthony Bai. Dear درنو او محترمو دوستان، د پروګرام په دې برخه کې د هیواد د لوی ادیب، شاعر،
لیکوال د څو کتابو او اثارو لیکونکي ښاغلي ډاکټر نور احمد خالدي څخه په درناوي هیله کوو چې دلته د سټیج سر ته تشریف راوړي او خپلې خبرې زموږ سره شریک کړي. ښاغلی ډاکټر صاحب نور احمد خالدي. دوستانو د ښاغلي ډاکټر صاحب خالدي په افتخار چکچک. ډاکټر صاحب محترم خوش آمدید. خوش آمدید. مایک می‌گیرم. هموطنان گرامی، مهمانان عزیز، خانم ها آقایان، جای افتخار است برای من که در این محفل با شکوه فرصت پیدا میکنم که اول سالگرد 98مین سال استقلال افغانستان خدمت هموطنان خود تبریک عرض کنم و فرصتی پیدا می کنم که از گردنده ها و تنظیم کننده های این محفل با شکوه که فرصت مساعد کرد ساختن برم که با هم از استقلال افغانستان، از سالگرد استقلال افغانستان به عنوان روز ملی افغانستان، روز ملی که به قوم ارتباط نداره، روز ملی که به قشر ارتباط نداره، روز ملی که به یک مذهب ارتباط نداره، روز ملی مردم افغانستان، روز ملی ملت افغانستان استقبال کنیم، با هم از این روز تجلیل کنیم و او را گرامی بداریم. هر کشور، هر ملت به یک روز ملی نیاز داره. استرالیا 26 جنوری روز ملی استرالیا. امریکا 4 جولای تجلیل میکنه. در روسیه 30 می روز پیروزی بر آلمان نازی تجلیل میکنه. ما باید یک ملت افغانستان 28% تجلیل میکنیم به عنوان روز وحدت مردم افغانستان، روزی که بر همه مردم افغانستان ارتباط داره. قسمی که عرض کردم، روز 28 اسد سمبول نشنالیسم یک قوم نیست، سمبول نشنالیسم ملت افغانستان است. روزی است که ملت افغانستان به استعمار بریتانیا نقطه پایان گذاشت. در این روز اما اندازه‌ای که برادرها و خواهرای ما از مناطق پشتو زبان قربانی دادن، با همون اندازه از بامیان، از مزار، از شمالی، از جنوبی قربانی دادن. بنابراین در افتخاراتش هم همه شریک هستند. هیچ کس گفته نمیتونه این روز ما، این روز همه ما. حاضرین محترم، وقتی شاه امان الله خان تاجگذاری میکرد وعده داد به مردم، گفت من به شرط پادشاهی را قبول میکنم که شما همراه من وعده کنید که
این مملکت میسازیم و این مملکت آزاد میکنیم، چی در امور داخلی و چی در امور خارجی. اگر با این شرط من قبول میکنم این پاچونده. متعاقب از او نامه نوشته کرد به وایسرای هند برطانوی و در او اعلام کرد که بعد از این ما کشور مستقل هستیم، هم در امور داخلی خود و هم در امور خارجی خود، و ما میخواهیم یک معاهده تازه با شما امضا کنیم که اینمی استقلال افغانستان در او تضمین شود. دولت هند برطانوی این نادیده گرفت. پاسخی که به امان الله خان داده شد این بود که همیشه تازه وفات کرده، کشته شده، هنوز وقتش نیست ما سر این مسائل صحبت کنیم. جنگ سوم افغان و نیست آغاز میشه، یک ماه دوام میکنه، از 2 می تا 2 جون سال 1919. این زمان نیست که انگلیس حوصله جنگ داشته باشه. جنگ اول جهانی تمام شده و جنبش های آزادی خواهی در هند اوج گرفته. تقاضای آتش بس میشه و صحبت از آتش بس میشه. من این چرا میگم؟ ما به خاطر اینه میخوایم که واضح بسازم که یک تعداد مردم که از دل و جان، از قلب خود به استقلال افغانستان علاقمند نیستن، میخواین یک ابهام از اینجا بیارن. روز استقلال افغانستان مورد سوال قرار میدن. مثلا میگن که 28% روز استقلال افغانستان نیست. میگن مثلا چند دوی حمل است یا چند هوت است از سال 1298. امان الله خان در دوی حمل هم صحبت کرده بود، در هود هم صحبت کرده بود. اما این صحبت‌های امان الله خان، نامه‌ای که برای دولت هند برطانوی نوشته بود، این تمام از این زمینه سازی برای استرداد استقلال بود، برای حصول استقلال بود، تبلیغات بود. هنوز هند برطانوی استقلال افغانستان به رسمیت نشناخته بود. من راجع به اینکه آیا ما مستعمره بودیم یا نبودیم بعدا صحبت میکنم، اما اینجا اینو میخوایم واضح کنم که بعد از اینکه آتش بس تعیین میشه، در 8 آگوست بین هیئت‌های افغانی و هیئت هند برطانوی توافق صورت میگیره و معاهده راولپندی امضا میشه. در 8 آگوست در خود معاهده راولپندی، اینا بسیار مردم نمیفهمند، کسی برای من نوشته کرد که برای من نشان بدید در معاهده راولپندی یک کلمه راجع به استقلال افغانستان گفته شده باشه. من گفتم برادر خودت باید بری بخونی تاریخ، مطالعات اسناد مطالعه کنی. در معاهده راولپندی کلمه‌ای راجع به استقلال نیست. همین اعتراض علی احمد خان رئیس هیئت افغانی که وزیر داخله بود به هیئت انگلیسی کرد که در این خود کلمه استقلال نوشته نیست. رئیس هیئت انگلیسی سر همیلتون گرانت که فارن سکرتری دولت هند برطانوی بود، کاغذ میگیره به قلم خود نوشته میگیره یک مکتوب عنوانی علی احمد خان. در این مکتوب نوشته میکنه که افغانستان با امضای این معاهده از لحاظ داخلی و خارجی مستقل است و باز نوشته میکنه که با امضای توافقنامه تمام توافقهای سابقه، تمام معاهدات قبلی بین افغانستان و هند برطانوی ملغاست و باز نوشته میکنه که
با این جنگ دیگه دولت هند برطرفی سبسیدی یک سالانه به افغانستان میدون ندید. بنابراین این 8 آگوست سال 1919 که مطابق به 16 اسد میشه، روزی است که دولت بریتانیا تصدیق میکنه استقلال افغانستان. این خبرش تا به کابل میرسه. 12 روز بعد امیر امان الله خان امیر معاهده را راتیفاید میکنه، تصدیقش میکنه. این 28 اسد است. بنابراین 28 اسد روز استقلال افغانستان است که امیر امان الله خان رو رخصتی عمومی اعلان میکنه. هیچ شک در این وجود نداره. هر کسی که روز مثلا از هوت میگه یا حمل میگه، حتی کسی نوشته کرده بود که استقلال افغانستان خود از سال 1921 در معاهده کابل نوشته شده. او تکرار معاهده راولپندی بود. میخواهیم که اوضاع مبهم کنن، اوضاع گلالود کنن آبها را، تا جوانای ما شک داشته باشند که استقلال ما چه وقت گرفته شده. مثل اینکه سر تاریخ ما سوال میمانند، باید سر استقلال هم سوال بانند. این مهم است که جوانای ما، مردم ما بفهمند که واقعا در کدام روز، یعنی 28 اسد واقعا روز استقلال افغانستان. این که ما مستعمره بودیم یا نبودیم موضوع دیگه است. افغانستان هرگز به معنی کلاسیک مستعمره نبوده. در روزی که همینجا محترم توخی صاحب قصه از امان الله خان کردن که در بیانیه خود روی طرف کسی که از منافع انگلستان در کابل نمایندگی میکرد و گفت که شنیدی گپای مرا. این آدم نه سفیری بود نه نماینده‌ای بود، یه آدم خبرنگار بود، سیف الله نامش بود. ما در اون وقت در افغانستان یک عسکر انگلیسی نداشتیم، یک دیپلمات انگلیسی نداشتیم، یک فرد از انگلیس در افغانستان نبود. این چه قسم مستعمره بود که در این مستعمره یک انگلیسی وجود نداشت؟ حتی نمایندهش یک سیف الله نام یک هندی بود. برای که انگلستان فهمیده بود، هند برطانوی فهمیده بود که در کشور مانند افغانستان نمیتونه یک کس انگلیسی الاصل باعث نماینده خود روان کنه. در 40 سال گذشته این واقع رخ داده بود. ما پس چرا استقلال تجلیل میکنیم؟ برای که 40 سال قبل از اون در سال 1878 در معاهده گندمک بالای ما تحمیل شده بود که ما در امور خارجی خود باید از دولت هند برطانوی، از طریق دولت هند برطانوی امور خارجی خود اجرا کنیم. با اساس همین بود که حکمیت انگلیس در تعیین سرحدات ما با روسیه تزاری بود، حکمیت انگلیس با تعیین سرحدات ما با فارس بود و همچنان در دیورند، خط دیورند. بنابراین ما اگرچه در امور داخلی خود کاملا مستقل بودیم، از جنگ دوم افغان و انگلیس به بعد هیچ انگلیسی در افغانستان نبود. معاهده گندمک یک معاهده دیگه هم داشت که در اون حکم میکرد که سفیر انگلیس که باید یک اروپایی الاصل باشه باید در کابل موجود باشه. با اساس امو معاهده گندمک کیوناری که امضا کرده بود معاهده گندمک در کابل سفیر میاد. کیوناری 2 ماه بعد کشته میشه از طرف افغانا. برنس کشته میشه کپتن. او 2 انگلیس تارمار میشه. مردم افغانستان کس را باعث آمر خود نمیخواید سرشان اداره کنه افغانستان. این انگلیس فهمید بعد از او برای 40 سال هیچ انگلیسی بالای افغانستان حکومت نکرد. در هندوستان مامور مالیش انگلیس بود، مامور پستخانهش انگلیس بود،
پلیسش انگلیسی بود. این چیزی در افغانستان نبود. بنابراین ما به شکل کلاسیک مستعمره نبودیم. ما فقط در امور خارجی خود استقلال نداشتیم. ما اگر تجلیل هم میکنیم امروزه به خاطر می میکنیم که ما بعد از این از شر استعمار بریتانیا خود خلاص کردیم و به این خاطر 28% روز ملی مردم افغانستان است. روز ملی است که تمام ملت افغانستان با هم متحد ساخته. ما چه وقت با استعمار انگلیس برابر شدیم؟ وقتی احمد شاه بابا در 17 سال 47 این کشور بنیادش گذاشت، هنوز استعمار بریتانیا در هندوستان جای پای باز نکرده بود. هنوز مغول ها حکومت میکردن در هندوستان. اولین باری که افغان ها با انگلیس برابر شدن یا منافع زیاد در تضاد واقع شد در سال بود که زمانشاه پادشاه بود در افغانستان، پسر تیمورشاه. مردم هندوستان از استعمار انگلیس که پنجه می‌دوانید مانند سرطان ناراض بودند و زمانشاه اطلاع دادند که ما روزانه مصارف اردوی تر 2000 کلدار میدیم، تو بیا انگلیس بکش. زمانشاه حمله میکنه بالا انگلیس، از لاهور میگذره. انگلیس به فکر چاره میفته، قدرتش نداره که با زمانشاه مقابله کنه. یک کس را به نام مهدلی خان که یک ایرانی الاصل بود از بمبئی روان میکنه به پیش دربار شاه قاجاری و از او میخواه که از غرب بالای افغانستان حمله کنه و شاه قاجاری کار میکنه. و او چطوری کار میکنه؟ که از پناهنده شدن برادر زمانشاه که چامامود که در ایران پناه برده بود استفاده ایسو میکنه و بالای قندهار حمله میکنه. و زمانشاه مجبور پس میگرده و در اونجا شکست میخوره، متاسفانه چشماش کور میشه و این سبب برادرکشی ها در افغانستان. هموطنان عزیز، استعمار انگلیس از اون زمان بالای افغانستان تا سال 1919 به اشکال مختلف تأثیر وارد کرد. 3 جنگ انگلو افغان و انگلیس از اون زمان شروع میشه و در سال 1919 نقطه پایان به این گذاشته میشه. ما این روز باید ارزش بدیم، این را باید احترام کنیم و این را باید قدردانی کنیم. از شهدای خود در اون زمان باید یادآوری کنیم و از افتخارات از اون را به همه ملت افغانستان یادآوری کنیم. تشکر از توجه شما. ډیرو درنو او قدرمنو دوستانو، د ښاغلي ډاکټر صاحب خالدي څخه د زړه د کومې مننه کوو چې ډیرو تاریخي او مستندو خبرو یې د افغانستان د نومیالي پاچا اعلیحضرت غازي امان الله خان ستاینه وکړه. اوس د پروګرام په دې برخه کې د نومیالي ادیب، لیکوال او شاعر ښاغلي عبدالهادي حاجي څخه هیله کوو چې د سټیج سر ته تشریف راوړي او خپلې خبرې زموږ سره شریکې کړي. محترم حاجي صاحب
ته لطفا چکچکې وکړئ چې د حاجي صاحب د ډېرې ځایه راغلی دی زموږ ستاسې مېلمه او د محفل دپاره راغلی دی حاجي صاحب د ستړي نشئ جوړ یاست الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأهل بيته وأصحابه أجمعين. درنو حضارو خويندو ورونو قدرمنو مشرانو د دې محفل ډېرو معززو او عزتمنو جوړونکو په استرالیا کې د بشردوستانو د ټولنې مشرتابه خاصتا جناب اشنا صاحب زما ډېر محترم مشران جناب فضل صاحب جناب شهباز صاحب جناب ډاکټر صاحب میړنی او نور قدرمن همزولي ملګري مشران او کشران چې دلته تشریف لري ټولو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو او رسالتا دا په ځان فرض ګڼم چې تاسې ټولو ته د افغانستان د ویاړلې خپلواکۍ د 98مې کلیزې مبارکي وړاندې کوم. درنو دوستانو زه فکر کوم دا یو کوچنۍ غونډه نه ده چې موږ دلته راټول سوي یاستو دا یو ډېر ارزښتمن کار ده چې د بشردوستانو ټولنې دا کار کړی ده او چا چې دوی سپانسر کړي دي ملتونه په وژلو په ورکولو او په بې وطنه کېدو او د وطن په ورانېدو د تعمیراتو په ورانېدو نه ورانېږي. ملتونه هغه وخت ورانېږي چې دوی له خپل اصله بېل شي. ملتونه هغه وخت ورانېږي چې کله د دوی ملي ارزښتونه د دوی کلتوري ارزښتونه او د دوی هغه ارزښتونه چې د دوی هویت ثابتوي هغه ترې واخلي ترې بېلې کړي او ورته کم ارزښته یې کړي. یو له هغو هڅو نه چې په تېرو کلونو کې عمدي او ډېر ځله تکرار شوی او د هغه لپاره کار شوی دی هغه دا ده چې موږ من حیث الملت نه من حیث القام من حیث الملت له خپلو ملي ارزښتونو نه رابېل کړي. زموږ ملي ارزښتونه موږ ته کمرنګې وښیي زموږ ملي ورځې زموږ کلتوري ورځې او هغه څه چې زموږ له تېر تاریخ سره وصل کوي هغه راته کمرنګې کړي. د دې لپاره دښمن د افغانستان دښمن ډېر عمدي او ډېر سیستماتیک کار پیل کړ. یو له هغو کارونو نه دا و چې د دغسې ورځو د خپلو ملي مشاهرو د خپلو ملي ورځو تجلیل نه د موږ پام بلې خوا راواړوي. زموږ لپاره ولې امان الله خان ارزښت لري؟ امان الله خان یو فرد د افغانستان استقلال د افغان ویاړلي ملت د مجاهدت او د ګډې مبارزې نتیجه ده د یو فرد نه ده. خو امان الله خان د یو فکر په لحاظ موږ تاسو ته مطرح ده. امان الله خان یوازې یو فرد نه ده یو فکر ده. هغه فکر ده چې پس له ډېرو کلونو نه په استرالیا کې د افغانستان په استرالیا کې د بشردوستانو ټولنې ورته پام شوی ده او غواړي هغه فکر تجلیل کړي. موږ له هغه فکر سره وصل کړي کوم چې موږ اصل ده کوم چې موږ ته هویت راکړی ده کوم چې موږ ته شناخت راکړی ده. افغانستان کې ډېر ځله بهرنیو او داخلي کړیو دا هڅه کړې ده چې د افغانستان استقلال لکه څنګه چې ډاکټر صاحب خالدي وفرمایل دا په یو ډول د خلکو پام ترې بلې خوا واړوي مغشوش یې کړي او کم ارزښته یې کړي. مګر تر څو شته داسې کړۍ داسې افراد داسې سازمانونه چې د دښمن دې نه رنګ ته پام ده
او نننۍ غونډه د هغه یوه نمونه ده. امان الله خان څه وکړل چې موږ لپاره ارزښت لري؟ امان الله خان وغوښتل چې افغانستان له نړیوال پرمختګ سره همګامۍ کړي. کوم لوی کارونه یې وکړل؟ د لومړي ځل لپاره ده چې امان الله خان راځي د افغانستان خپلواکي سیاسي خپلواکي اعلانوي تسجیلوي. د لومړي ځل لپاره یو مدون او اصلي اساسي قانون خاوند کیږي افغانستان. د لومړي ځل لپاره په افغانستان کې د ښځو نهضت راپیلېږي او د حکومت لخوا نه حمایت کیږي. د لومړي ځل لپاره په افغانستان کې د افغانستان لومړۍ میرمن د ښځو د نهضت تر شا درېږي او لومړنی د مستوراتو ښوونځی لومړنۍ د مستوراتو شفاخانه په افغانستان کې جوړېږي. د لومړي ځل لپاره همدا امان الله خان ده، همدا اماني نهضت ده چې موږ د دې جوګه کوي چې له دنیا سره حد اقل همګامه واوسو، همګامه حرکت وکړلی شو. د دې جوګه شو چې دنیا ته سره ځان همګامه کړو. ولې ځینې کړۍ زه ډېر معذرت غواړم، ما ته دا وخت شمېرلی راکړی ده، نو ځکه د خپلو خبرو تسلسل سره شلوم چې هغه اساسي خبرې وکړی شم. ولې ځینې کړۍ د امان الله خان له نوم نه ویره لري؟ هغوی د دې لپاره ویره لري چې امانیزم یو فکر ده. امانیزم معنا پرمختګ، امانیزم معنا معارف، امانیزم معنا متمدن ژوند پیل، امانیزم معنا د قانونمند ټولنې جوړول. امان الله خان د یو فرد پایس نه، د یو فکر پایس باندې د افغانستان د دښمنانو لپاره مطرح ده او په هغه وخت کې چې دی و هم د همدې فکر له ویرې د ده په ضد باندې تبلیغات شروع کړل. اوس هم هماغه کړۍ شته، اوس هم عین تاریخ تکراریږي. اوس هم چې کله دوی د امان الله خان نوم یادوي نو د تکفیر ټاپه په باندې لګوي. هغه وخت هم امان الله خان د دې لپاره چې دا وطن بیرته وروسته پاتې کړي، بیرته یې په ټپه ودروي، تاریخ ودروي او دا نهضت په ټپه ودروي. هغه وخت هم د کفر له ټاپې نه، د اسلام له مقدس دین نه سوء استفاده وکړه. اوس هم چې کله امان الله خان یادېږي له همغې ټاپې استفاده کېږي. تاریخ په دې ګواه ده چې هغه وخت د افغانستان خلک دومره نه وو پرمختللي چې لاسپیکر وپېژني. واړه واړه لاسپیکرونه یې انګریزانو پیدا کړي وو، په کمرونو کې به یې کېنول، په دې لاسپیکرو کې لیکلي وو چې امان الله خان کافر سوی، امان الله خان کافر سوی. او دا خلکو به چې دا غږ اورېده، څو مرتجع ملایانو چې په هغه وخت کې د انګریزه معاشونه اخیستل، په هغه وخت کې د استخباراتي دستګاو لخوا استخدام شوي وو، دوی به په جوماتونو کې دا ناره پسې هغه کړه چې په رښتیا هم نارې ووهي چې امان الله خان کافر سوی ده. خلک یې امان الله خان په ضد باندې د ترقي د نهضت په ضد باندې، د ښځو د نهضت په ضد باندې، د ټولنیز عدالت او د مترقي ټولنې د جوړېدا د کاروان په ضد باندې سر راپاڅول. او امان الله خان چې دا وضعیت ولیده چې د جهل له لښکرو سره مخ ده، له داسې لښکرو سره مخ ده چې هغوی ټاپې لري د اسلام د مبارک دین له نامه نه استفاده کوي، له احکامو نه غلطه استفاده کوي، او که دی مقاومت کوي نو وینه تویېږي. او امان الله خان یو په ټوله معنا عاطفي انسان و، سره د سیاسي و. دا سیاسیون زه معذرت غواړم چې دلته یو شمېر سیاسیون ناست دي، سیاسیون ډېر هغه نه وي، ډېر عاطفي نه وي. امان الله خان دا کوم اعمال چې کړي دي دی ډېر عاطفي ده، دی نه غواړي چې وینه توی شي. نو د پاچاهي له خیره تېرېږي او وځي. مګر نن هم امان الله خان تاسې فکر وکئ، نور هیڅ شي باندې فکر مه کوئ، په دې فکر وکئ چې 98 کاله د مخه چې کوم منشن کومه لاره امان الله خان انتخاب کړې وه، نن 98 کاله پس د افغانستان جمهور رئیس نارې وهي چې زه به د امان الله خان ارمانونه پوره کوم. معنا یې څه ده؟ معنا یې دا ده چې امان الله خان موږ داسې یو هستي لاسه ورکړې ده، داسې یو هستي مو لاسه ورکړې ده چې 100 کاله وروسته هم ارمان پسې کوو. اوس کوشش کوو چې هغه لاره له هغه جینه شروع کړو چې هغه شروع کړې وه، او هغه ارمانونو ته یې ورسوو چې کوم ځای ته ده غوښتل. هغه په لږ وخت کې د دارالمان
د کارګوټي تعداد کېښوده، په تنازع یې کېښوده، تکمیل یې کړ. هغه کارګوټی چې 7 تنظیمونو 15 کاله ووهله، 15 کاله یې په خپلو منځو کې ووایي، له یې وران کړ او موږ یې اوس هم نسو جوړولی. امان الله خان په هغه وخت کې موږ ته ډېر خط راوستی. امان الله خان په هغه وخت کې 325 مکتبه جوړ کړل. په هغه وخت کې محصلین یې ښځې محصلین جنکۍ ولېږلې، نارینه یې ولېږل د پیلوټي د زده کړو لپاره. او موږ اوس په دې وطن کې د دې جوړه کېږو چې ریل له کرښې سره وصل سو، یا په ایران کې یا په ترکمنستان کې. متاسفانه اوس هم یو شمېر خلک چې د افغانستان له پرمختګ سره د افغانستان له دنیا سره د شیان کېدو زغم نه لري، د افغانستان د ښې ورځې د لیدو زغم نه لري. تاسو اوس هم اورئ چې د امان الله خان نوم اخیستل کېږي، دوی په مقابل کې د جهل او تورتم د یو سمبول نوم راجګوي، د هغه عکسونه راجګوي، د هغه وراسته هډوکي راجګوي او خټوي یې. دا یې دې لپاره نه ده چې دوی اوس هغه ته متوجه سوي دي، دا یې دې لپاره ده چې د امان الله خان د مبارزاتو رنګ کم رنګه کړي. دا یې دې لپاره ده چې د افغانستان د خلکو عمومي مینه، دا عمومي اذهان چې د اماني غورځنګ په خوا باندې د اماني ترقي پسند غورځنګ په خوا باندې تمایل لري، دا په بلې خوا واړوي. اوس هم یو ملا صاحب را پیدا سوی ده، او هغه ملا چې معلوم الحاله تاریخ ټول په لسهاو موارد په تاریخ کې شته، جناب ډاکټر صاحب خالدي دلته تشریف لري، چې هغه په مستند ډول باندې د پردیو جاسوس ثابت کړی ده. ګډ ملا عبیدالله. اوس هم داسې ملا صاحبان شته چې یا له پوهې او یا له دې نه چې بیا هم له مغه اخر نه وبڅکي، نارې وایي چې ملا عبیدالله به چېرې کېناسته چمن به تر لاندې راشین شو. و قربان دې سمه که دا ملا عبیدالله دې ګډ ملا چې دومره کمال وایي چې چمن یې د ورانه لاندې راشین کېدی، نو بسم الله خان هم ولې پرېښوده چې 100 میلیونه ډالره په بچې واخلي؟ خو همدا ملا عبیدالله به مو ورکړی و، ټاپه به یې ګټاو، ټول وطن به اوس شین و. نسته وروره، نسته. دا وطن کې اوس هم خلک د موږ له جهل نه، د موږ له بدوي فکرونو نه، د موږ له بېتعلیمي نه من حیث الملت، البته د افغانستان ملت دغه نه ده چې دا دلته موږ او تاسې سره ناست یاستو. موږ 30 میلیونه هلته لرو چې تر اوسه پورې هم دا خبرې ورته بعضې خلکو په اسانو باندې تاثیر لري. او له همدغې عربې نه اوس هم کار اخیستل کېږي. اوس هم د موږ په اوسنیو حکامو کې چې څوک لږ په سمه لاره روان شي، د خدای په لاره روان شي، د ترقي په لاره روان شي، او وغواړي چې دا وطن په سمه لاره روان کړي، لکه دا اوس چې موږ او تاسې ګورو، نو همدغه خلک باندې راټیټ شي، همدغه زړه حربه وکاروي، یا د کفر فتوا ده، یا د نه افغانیت فتوا ده، یا د ګیرې د نه لرلو فتوا ده، او یا د ښځو د ازادۍ فتوا ده. مونږ د ښځو ازادي د غرب غوندې نه غواړو. افغانان په دې باندې پوهېږي، هر افغان چې عقل ولري په دې باندې پوهېږي چې په افغانستان کې غربي دیموکراسي نه چلېږي، مګر ښځه د آدم کینه پوښتۍ ده، ښځه د مبني موجود ده. د دنیا هیڅ ملک، هیڅ وطن د ښځې تر فعالېدو پرته نشي جوړېدلی. او امان الله خان په هغه وخت کې دا درک کړې وه. منتها همدغه له ترقي سره البته له ډېرې ژورې او ډېرې احساساتي مینې دې ته اړ کړ چې متاسفانه پاچاهي پرېږدي او ورپسې د جهل او تورتم یوه ډېره بده دوره راشي چې تر اوسه یې موږ هغه د جهل د هغې دورې اثرات څونه تر اوسه پورې هم نه یو خلاص. او دا خدای ته پته ده چې څومره نور کلونه به موږ د امان الله خان د ارمانونو ته د رسېدو لپاره مبارزه کوو، په هغه پسې به لاسونه هم وروړو، او د دې لپاره چې دا وطن له دنیا سره سیال کړو، د دې لپاره به څومره سرونه نور لو کېږي، څومره قربانیانو ته به نور اړتیا لرو. اما خوشبختي دا ده، زه خوشحاله یم لکه دا دلته چې سره نن په کوم شوق باندې راټول سوي یاستو. تر څو کالو د مخه زه شاهد یم په دې استرالیا کې چا د افغانستان د استقلال جشن لکه اشنا صاحب چې وویلې نه پېژانده. تاسې خو دا څه کوئ، په سیدني کې یوه کمیټه لري افغانان، هلته یې د احمدشاه بابا یو عکس راځوړند و، دا عکس یې راکښته کړی و، د پښو لاندې پروت و.
ما هغه چا څوک چې د افغانانو د کمیټې دویم کس و ما له یو جناب ته شرمېږې نه دا د احمدشاه بابا عکس د پښتو لاندې ده وایم احمدشاه بابا شتي یعنې موږ دومره له خپل اصل نه بېګانه سوي یاستو. اوس له نیکه مرغه لکه څنګه چې دلته تاسې ګورئ چې افغانان متوجه سوي دي چې خپل اصل ته بېرته ور وګرځي، خپل ملي ارزښتونه ولمانځي، خپل ملي مشاهد ولمانځي، خپلې ملي ورځې ولمانځي. دغسې په افغانستان کې هم خلک دې ته متوجه سوي دي. سږ کال چې ما وویل په افغانستان کې خلکو د خپلواکي جشن په ډېرو شاندارو مراسمو سره ولمانځل او دا یو بشارت ده، یو زیری ده چې دا وطن به ویښ سوی دی. انشاءالله دا وطن به په دې وطن کې به موږ د امان الله خان د ارمانونو د پوره کېدو شاهدان اوسو. دا چې نږدې که لرې هغه خدای ته معلوم ده، منتها امیدواري شته، عمومي شعور لوړ سوی ده او دا ډېر د شکر ځای ده. زه خو شاعر یم چې راوغږېدلم دا به مې اضافي وکړه هغه خو زه تاسو ته که یو شعر ونه وایم په خپل زړه به مې پولی پاتې شي. ما د طالبانو په وخت کې جلالاباد ته یو سفر درلود، هغه وخت زه له بي سي سره وم، د امان الله خان قبر ته تللی وم او هلته مې د ملکه ثریا یو یادونه زه تاسو ته وکړم چې د امان الله خان شخصیت د ملکه اولیا ثریا طرزي له شخصیت یادولو نه پرته نیمګړی د امان الله خان په شخصیت باندې د ملکه ثریا ژور اثرات پراته وو او ملکه ثریا د اعلیحضرت ښایي مټ په ټولو مواردو کې د مسوراتو په برخه کې د ټولو پرمختګونو تر شا ملکه ثریا ولاړه وه. ما په هغه وخت کې دا شعر لیکلی و، البته سیاسي شعر و، په هغه وخت کې ډېر ګل وکړ، ډېر زیات شهرت یې پیدا کړو. امریکا غږ په سیدیانو کې دا تکثیر کړی و، جهاني صاحب یو جواب هم ورته لیکلی و. که تاسې اجازه وي زه به هغه شعر تاسو ته ولولم، اجازه شته؟ حوصله لرئ د یو شعر د اورېدو؟ ما خو جواب وانه اورېده صاحب. دا شعر ما ملکه ثریا ته لیکلی ده صاحب، عنوان یې و ستا به باور نه راځي. د هغه کتاب نوم چې بیا وروسته جهاني صاحب په خپل لګښت باندې چاپ کړ، هغه کتاب نوم هم ستا به باور نه راځي، ما کتاب و، څلورم کتاب و غالبا. واه ملکې څومره هوسا څه په آرام پرته یې، دا شعر ملکه ثریا ته ده. واه ملکې څومره هوسا څه په آرام پرته یې، په څومره برم د عظمت د غره په بام پرته یې. وا زورورې لاندې هم خلک سلام ته راځي، شه مبارک چې په لیمو د یوه قام پرته یې. دلته نازو او زرغونه خلک په کاڼو ولي، د ملالۍ د خولې ټپه خلک په کاڼو ولي. هره اونۍ د کار لوبغالي کې راټول وي ولس، یوه ښایستوکې فرښته خلک په کاڼو ولي. داسې ماحول کې د تا خپل نوم او نښان پاتې دی، لا دې په قبر د نامه تورې روښان پاتې دی. په دې مالت کې چې د ښځې وجود شرم ګڼي، وایه چې څنګه د لا قبر په امان پاتې دی. او هغه شیطان چې ته تکفیر کړې ته یې وشړلې، هغه شیطان چې ته تکفیر کړې ته یې وشړلې، لا د تزویر تسبیح په غاړه په منبر کې ناست دی. هغه شیاد چې ستا له نوم سره ګناه تړلې، لا د ولس په وینو څري په بر سر کې ناست دی. سر دې راجګ که ثریا ستا به باور نه راځي، ښار کې د جهل او تورتم د لښکر راج وګوره. سر دې راجګ که ثریا ستا به باور نه راځي، ښار کې د جهل او تورتم د لښکر راج وګوره. هغې بلا چې د رڼا پر لمن داغ ویښی، اوس یې په سر ستا د غازي ملګري تاج وګوره. یو وخت رڼا د دریچې کلي د تا په لاس وه، ته وې په مخ کې او تر شا د نور لښکر دې راووست. تا د آدم کینې پوښتۍ ته خپل هویت وباښه، سر دې په تله کې ویښی د دې لمر دې راووست. تا د رڼا د نور د کرښو تلاوت وکاوه، تا له رواج نه یو ښایستوکی بغاوت وکاوه. زه دې له سوي ناامید زړه نه لوګی شم ببي، تا د سحر د راوستلو ریاضت وکاوه. ثریا مرګ دی دلې، مرګ دی دلې، مرګ دی هر خوا. ستا د وطن لوڼه بندیانې دي، بندیانې دلې، تورو پردو تورو ښیښو بندو کړکیو شاته د مرګ مزل باندې روانې دي، روانې دلې. دلته د خویندو ته د جنس په نوم سزا ورکوي،
دلته د خویندو ته د جنس په نوم سزا ورکوي څو فرښتې د یو ابلیس کور ته رڼا ورکوي. هر ځناور چې د دې کلي څاروي ډېر وچري ورته ډالۍ زموږ ملا لوڼه د تا ورکوي. ملکې دلته خلک ستا قبیله کمه تلي، څوک یې له وینځو څوک نانځکو سره سمه تلي. دلته هوا نه انکاري دي د هوا بچوړي، دلته عادت دی خلک نجونې له درهمه تلي. ستا په وطن کې ښځې اوسي خو اندازې نشته، پیغلې هغه نجونې هغه د ټپې سازې نشته. دلته د پیغلو د واده جامې په اوښکو لمدې لکه د وینځو په سر لښتې خوري آوازې نشته. ځمکه دې وسوځي چې ستا نازک وجود یې وخوړ، زموږ د ورانې کلا لمر د هسک سپوږمۍ خو ته وې. ستا د غازي جانان په سپین سپېڅلي روح مې قسم، زموږ په تور تیاره مالت کې بې وږۍ خو ته وې. ملکې وګوره ستا قام قبیله څنګه ښکاري، دلته وهلې ابو جهل سکه څنګه ښکاري. ستا د حیا هره خبرې چې ګناه ګڼله اوس یې جومات کې اوښتلې قبله څنګه ښکاري. ستا قبیلې ته ستا وطن کې چا رانجه ورکړي، زړګی وچه او د فریاد کوي خو زوږې نشته. راشه آواز یې شه په ستوني کې فریاد وکوه چې وطن ډک دی له ښځمنو نه خو غږې نشته. پاڅه یو ځل د خپلو خویندو امامت وکوه، بېرته ښځمنو ته د ژوند د امید پور وکیه. دغو بې روحه او لازرکو جسدونو ته مو تورو تیارو کې د راڼه سباوون لور وکیه. ډېره مننه. د ښاغلي حاجي صاحب څخه د زړه د کوم مننه کوو. ډېر ښکلی شعر او ډېر د معلوماته ډک بیانیه یې وه. محترمو دوستانو، په داسې حال کې چې ډوډۍ هم نوشجان کوئ، ستاسو دپاره یو کوچنی فلم ښکاره کوو. هیله ده چې مصروف مو وساتي. مننه. دوستای عزیز، امیر امان الله خان له 1919 زیږدي کال نه تر 1929 زیږدیز کال پورې د افغانستان پاچا و. امان الله خان د افغانستان هغه پاچا دی چې په 1919 میلادي کال کې د خپل ملت په ملاتړ انګریزان له هیواد څخه وشړل او یو خپلواک حکومت یې جوړ کړ او په همدې توګه د افغانستان د خپلواکۍ ګټیالی بلل کیږي. د غازي امان الله خان د حکومت وختونه د افغانستان په تاریخ کې د یو بېساري ولسواکۍ او ټولنیزو بدلونونو دوران و. امان الله خان په 1809 هجري قمري کال د کابل په پغمان کې زیږېدلی د امیر حبیب الله خان زوی و. د امیر عبدالرحمن خان لمسی، د امیر محمد افضل خان کړوسی او د امیر دوست محمد خان کودی دی. د امان الله خان مور سرور سلطانه بیګم نومېده. کله چې د 1919 میلادي کال د فبرورۍ په 20 د هغه پلار د لغمان په کلګوش کې ووژل شو، نو په هغه وخت کې امان الله خان د کابل والي و او د کابل د پوځ او خزانې ټول واک د په لاس کې و. په دې وخت کې امان الله خان په کابل کې پاچا شو او د خپلې پاچاهۍ له اعلان سره سمې له انګریزانو څخه د افغانستان خپلواکي اعلان کړه او د انګریزانو په ضد په ټول هیواد کې د خپلواکۍ د غزا ډول وغږاوه. نوموړی ډېر ژر د افغانستان د خلکو او قبایلو ملاتړ ترلاسه کړ او په همدې توګه 10 کاله د افغانستان پاچا پاتې شو. امان الله خان دې ته ډېر لیواله و چې هیواد پرمختګ وکړي او د نړۍ له پرمختللو هیوادونو سره سیال شي. په همدې موخه د هیواد په بېلابېلو ځایونو کې د نجونو او هلکانو لپاره ښوونځي جوړ کړل. لومړنۍ زده کړې په شاهي دربار او بیا نورې زده کړې په حربیه مدرسه یا حربیه ښوونځي کې ترسره کړې. په پوځي زده کړه کې ځانګړی استاد هم درلود چې محمود سامي پاشا نومېده. امان الله خان د خپل پلار په دربار کې زیات محبوبیت او مینوال لرل. کله به چې امیر چیرته په سفر لاړ نو د خپل عادت له مخې به خپل مشران زامن په نوبت سره ځایناستي ګرځول او کله به چې امان الله خان ته نوبت ورسید نو له درباریانو سره به خورا غوره چلند کوو. له بندیانو سره به ډیره نرمي کوله او ان کله به پټ لیده کاته هم ورسره کول او په پوځیانو به ځانګړی پام و. همدا لامل و چې کله خپل پاچاهي اعلان کړه نو په دربار کې له کومې ځانګړې ستونزې سره مخ نه شو. امان الله خان ډیر زغم درلود، هوښیار او مدبر سړی و. په ډیره صریحه او څرګنده لهجه خبرې کولې او کله به چې وینا کوله مقابل لوری به ډیر زیات تر خپل اغیز لاندې راوست. کله چې د امیر حبیب الله خان د پاچاهۍ په دوران کې روناندو د مشروطیت غورځنګ جوړ کړ نو امان الله خان د همدې غورځنګ په فعالیتونو کې هم بشپړه ونډه واخیسته. د ځینو فعالیتونو له امله امیر حبیب الله د همدې غورځنګ غړي بندیان کړل. نو اعلی حضرت امان الله د خپل پاچاهۍ په لومړیو ورځو کې له زندان څخه راخلاص کړل او په دې توګه غوښتل چې د همدغو روناندو له پوهې څخه د هیواد په پرمختیا کې کار واخلي. امان الله خان یو ځوان هیوادپال شخصیت و چې د افغانستان د سمسورتیا او پرمختیا لپاره ډېرې هلې ځلې وکړې، خو ستونزو
ورځو امان الله خان پرې نه ښود چې دغه پرمختیا روانه وساتي. امان الله خان د خپل پلار د مرګ په 9 ورځ ملت ته په وینا کې داسې وویل: ما د پلار د مرګ پر وخت د سلطنت وکالت په کابل کې په غاړه درلود او اوس په هغه اصالت د امانت درون بار متوکلا او متاسمن په غاړه اخلم. کله چې ستر ملت زما په سر د پاچاهۍ جوغه کېښودله، ما عهد وکړ چې د افغانستان دولت به لکه د نړۍ نورو مستقلو قدرتونو د هیواد په داخل او خارج کې آزاد او مستقل وي. د افغانستان خلک به د قانون تابع وي، بیګار او نور جبري کارونه به بند وي. دلته به ډېر اصلاحات راځي چې هیواد په نړۍ کې خپل مناسب ځای ومومي. زه به د شاورهم فی الامر په اساس د هیواد چارې اجرا کوم. تاسې به د خپل دین او هیواد په چارو کې ډېر هوښیار اوسئ او په بیدارۍ به وطن ساتئ. زه تاسو ټول اهل اسلام او ټول بني نوع انسان ته خیر او سعادت غواړم. کله چې امان الله خان انګریزانو ته د افغانستان خپلواکي اعلان کړه، انګریزانو هیڅ غوږ پرې ونه ګراو. نو ځکه امان الله خان اړ شو چې د انګریزانو په وړاندې د غزا او جهاد اعلان وکړي. افغان ملت په ډېر لږ وخت کې انګریزانو ته ماتې ورکړه. انګریزانو چالاکي وکړه، د خپلې شرموونکې ماتې د پردې لپاره د سولې خبرې پیل کړې. د هیواد د فرهنګ د غوړېدا په لړ کې د امان الله خان لومړی ګام د امان افغان خپرول و چې لومړۍ ګڼه د 1919 زېږدیز کال د اپریل په 12 د عبدالهادي داوي په مدیریت خپره شوه. دغې خپرونې د خلکو د ذهنونو په روښانولو کې پوره ونډه واخیسته او هیوادوالو ته یې د هیواد د پرمختیا لوری په ګوته کړ. د مطبوعاتو په برخه کې بیا وروسته په لسګونو نورې جریدې او مجلې خپرې شوې او په هر ولایت کې یوې جریدې خپرونې کولې. همدا وخت د ارشاد النسوان په نامه د ښځو یوه خپرونه هم وه. د قانون جوړولو په برخه کې امان الله خان د 1922 زېږدیز کال د فبرورۍ په 9 په جلال آباد کې د ملت د 802 استازو په ګډون لویه جرګه جوړه کړه او په 1923 کې د افغانستان لومړنی اساسي قانون تصویب شو. په اقتصادي برخه کې د صنایعو انکشاف ته پوره پاملرنه وکړه او په باندني تجارت کې افغاني پیداوارو د نړۍ مارکیټونو ته لاره ومونده. په عمراني برخه کې نوي ښارونه جوړ شول او د کابل ښار له پخوا څخه څو چنده پراخ شو. د ولایتونو ترمنځ لارې او سړکونه له سره جوړ شول او په لارو کې د مسافرو د هوسایي لپاره هوټلونه په کار ولوېدل. اعلیحضرت امان الله خان افغان زده کوونکي د لوړو زده کړو لپاره بهرنیو هیوادونو ته په دې موخه واستول چې د هیواد په بشپړه ابادۍ او سمسورتیا کې برخه واخلي. خو له بده مرغه ځینو شرغوښتونکو د پاچا دغو ټولو ښو کارونو ته بل نوم او عنوان ورکړ. پاچا ته یې سردرد او د پرمختیا د کارونو په وړاندې خنډونه جوړ کړل. کله چې امان الله خان د هیواد د لا پرمختیا په هیله د 1920 زېږدیز کال په وروستیو کې د اروپا په سفر ووت او چې بیرته له سفر راستون شو، د پاچا د دوستای عزیز، نوش جان کردین. نان امیدوارم مزه‌دار باشه و لذت ببرین. هنوزم ما وقفه نان داریم. بعد از وقفه نان آهنگای هنرمند محبوب کشور ما نجیب جان حق پرست است و کسایی که کارت با خود دارین ما او کارت ها را به قرعه کشی مندازیم، یعنی خوشچانس امشب برش جایزه میدیم. وقت نان خلاص میشه نجیب جان باز خواهش میکنیم که بیای روی استیج برتان بخونه. شمال نان نوش جان کنین. بعد از ختم نان ما باز از نجیب جان خواهش میکنم که بیای نوش جانتان. صندوق ما یک ذره چکر است، خیر است دیگه. باش. کارت هایی که از پیشتان گرفتیم، یک پیسش اینجا پیش ماست، یک پیسش پیش شماست که نمبرها در 2 پیس است. یک از همین نازنینا بچگک ها یک تان بیاین، یک دانه از این بردارین که کی خوش چانس میشه امشب. یک نفر بیاین. بیاین. ما کارت ها را اینجا انداختیم، میبینیم خوش چانس امشب ما کی خواد بود. خب من را بر تکان میتونم تو از بینش یک دانه انتخاب که خب از بین از اینا یک دانش بالا که اول اینا نه اوناش پیش شما باشه چون نمبر است، شما باز نمبرهای کم سر بکنید. نه اینایش نه. وقتی ما یک پیسش اینجا انداختیم اوش پیش شما باشه. خب نمبر از این و از یک چیز است. خب یک دانه انتخاب که بچین. نمبری که اینا انتخاب کردن 0406 است یا نه؟ 0406 ننداز. اینا اینقدر کارتا مانده بودن. از هر قرعه کشی میکنیم، بسیار زیاد کارتا اینجا مانده. یا این رک جدا میمانم نمیره که ورداشته. کسی داره این نمبر از 0406
جایزه خوبی است. اگر کارت هست پیشتان، یک پیس از این کارت، پیس خردش اگر پیش شما هست بیایید. کارتتان روی میز میمانم، کارت بعدی را انتخاب میکنیم. Yeah, you should do this. Take one. یک دانه. کارت بعدی ما 0948. 0948 کارت هایتان چک کنین. هر کسی شماره را داره جایزه میتیم برتان. 0948 0956 است نه. 0948 پیشتان است. خب از شما بود 0406 جایزه اول از برادر محترم ماست. شما هم جایزه شوین تا دیگه کارتا رو بگیریم بعد از او. خب سیوم شو بردارم. جایزه داریم. نمبرایتان رو چک کنین. هر کس نمبرش سر خورد جایزه میگیره. یک دانه دیگه یک نفر شما بتونید بکنید. 0407 داریم. 0407 با خیال دلتان در جایزه گرفتن نیستیم شما. کارتایتان کجا کردین؟ یک پیسش پیش شماست. 0407 میاید؟ دستان بلند کنید. 0407 بفرمایید. دو نفر ما خواستن. یک نفر هم زمان نیست. دو جایزه دیگر دارید؟ خب یک شما باز یک دانه زیروار دارین. باش که ایزار تکان میکنم. خب یک دانه بگید. کارت چهارم ما 1051 1051 پیشکش است. 1051 پیشکش است. نه جایزه تان اینجا میمانه. خیلی دو نفر است. مرا کارت 1051 این امینا خوش چانس هستن. آفرین. 3 نفر خوش چانس. یک نفر دیگه مانده. 3 تا جایزه نداریم دیگه. اگر داریم خوبشون میکنم. one more. هم بیا در مایستاد است. یک دانش هست. بگو وردو. کارت آخری ما 1151 1151 دارین نمبر یا نه؟ 1151 1151 نیست؟ خب ما 5 پرکشی کردیم. 3 نفر از اینا اینجا هستن. از همین 3 نفر که تشریف دارن مایک میتیم برای آقایاشونا جایزه شونا برشان تقدیم میکنن. بفرمایید. ګران دوستانو دا جایزه د پرګان بزنس ګروپ له خوا څخه $1500 د تنظیم دي. زه د پرګان بزنس ګروپ د خديري صاحب څخه خواهش کوم چې راشي د جایزه ورکړي. پرګان بزنس ګروپ خديري صاحب از ما خواهش کرد که باید یک شعر بخوانه این اول پروگرام چون وقت نبود. دادی پیش از جایزه برای شما شعرم بخوانه و تبریکی استقلالم. با عرض سلام و درود
تشکر آشنا صاحب. خب وقت دیر شد ولی بازم هم یک غزل که 6 بیت داره در ارتباط روز استرداد استقلال افغانستان نوشته بودم خدمتتان تقدیم میکنم. عنوان غزل است میهنم. هویتم افغانی و افغان ستان از جان من. هویتم افغانی و افغان ستان از جان من. تار پودم میهن است آزادگی ایمان من. پربهاتر از زر و گوهر وطن خاک تو است. ای شمیم دلنواز عشق توی جانان من. اهریمن را درس عبرت روز استقلال توست. جان نثارت می کنم این عهد و هم پیمان من. از نبرد و حستیز در سینه داری غازی ها. از نبرد و حستیز در سینه داری غازی ها. حفظ تو باشد همانا عفت و وجدان من. رگ رگم پشتون تنم تاجک هزاره جانم است. ازبک و ترکمن وقار و عزت و بنیان من. اتحاد و وحدت و یک پارچگی پاینده باد. این شعار باشد قدیری تا ابد اعلان من. تشکر از توجهتان عزیزان. دوستانو اوسئ چې فرمایش راغلی دوه خواندنه نور کې هنرمندان بیا راځي تاسې اوسئ. 5 نفر که ما قرعه کشی کردیم کارتای خود آوردن. اینا تازه آمدن. خب اینا تازه آمدن. فکر میکنم ما 5 کارت خواندیم. ازم یک سلخه شما خود معرفی کنین و کارتایتان بگیرین. اسم حمید برنده جایزه امشب. My name is Farina Jamshi. My name is Mustafa Harun. My name is Asaf Khan. با افتخارشون چک چک نمیکنین جایزه میگیرن. تبریک باشه برای کلتان و ما همچنان از آقای قادری تشکری میکنم که شعر زیبایی برای ما تقدیم کردن. خوش آمدیم قادری صاحب، قربان شما. همدارنګه د پرګان بزنس ګروپ له خوا څخه و د افغانستان یو قهرمان بوکسینګ قهرمان ته چې د افغانستان بیرغ په ټول دنیا کې رپولی دی او لوی افتخار لري. یعقوب شاه کیوي یا په افتخار یعقوب شاه کیوي د پرګان د بزنس ګروپ له خوا څخه $15,000 یعقوب شاه کیوي ته بخشش شوله چې د دې موفقیت غواړم. یعقوب شاه کیوي قهرمان بوکسی جهان افغانستان د اینجا د استرالیا و یو په افتخار شه. بسم الله الرحمن الرحیم. اول د افغانستان استقلال ټول مسلمانانو ته او ټول افغانانو ته خپلواکي مبارکي وایم. اول ټول آشنا صاحب نه او ټولو هموطنانو نه دا هغه لرم چې داسې یو پروګرام یې موږ ته جوړ کړی ده او موږ راغلو، موږ ترېنه ګټه واخیستله او موږ لیدل خپل ډېر دوستان مې ولیدل. ډېر مننه او ډېر مننه تاسو ټولو نه ګرانو. مننه یو جهان. ډېره مننه. بیا هم دته بریالیتوبونه غواړم چې نور هم د افغانستان بیرغ په ټول دنیا کې ورپوي. موفق اوسئ. تشکر میکنیم از برادر محترم. موفق باش انشالله. فکر میکنم نجیب جان حق پرست باز خواهش آمده که یک آهنگ دو آهنگ بخوانند. آماده هستن؟ میاین؟
نجیب جان زنده باشه بیا در باز خواهش آمده یک آهنگ مست برشان بخوان که باز شب بخیر بخوانین. ای شما و یم نجیب جان. قربان سر کنم. ممنون. چی بخوانم بگم؟ هندی بخوانم؟ زړه مې تنګ وایم که هندی وایم؟ زړه مې تنګ هغه نو که آرام دی نو نه؟ شد هغه بعد به هندی وایم آبی خیس آمده پس کرده. ها قربان. سالونه په 12 بجو پرې اخیستې دي ما ته دغه رقم ویل سوي وو د مشرانو لخوا څخه مګر زه یې داسې ځان کړم او ژر ژر به دا وایم تاسې په خپلو بزرګواري سره زما عفوه کوئ او زما معذرت قبول کړئ. Ya maşa da
یوه سندره له بلې راڅه غوښتې وه هندۍ نه مګر دا خاندان دغه سندره یو لږ څه داسې مسته غوندې دا وبخښئ نو ये प्याला तेरे नाम का पिया पी जाऊंगे मैं मर जाऊंगे जो तूने मुझे ताना दिया अरे ताना दिया शंकर का ढाला तेरे शंकर ये ढाला तेरे नाम का पिया पी जाऊंगे मैं मर जाऊंगे जो तूने मुझे ताना दिया अरे ताना दिया मुझको तो दिखते हैं ऐसा ही होता है जब दो दिल मिलते हैं एक ही दो की चार मुझको तो दिखते हैं ऐसा ही होता है जब दो दिल मिलते हैं सर पे सभी पाओ के नीचे है आसमां सोनम दे शिव शंकर का ढाला देना शंकर ये प्याला तेरे नाम का पिया दिल जाऊंगे मैं मर जाऊंगे जो तूने मुझे ताना दिया अरे ताना दिया रस्ते में हम दोनों लड़के से जाएंगे घर वाले अब हमको खुद लेने आएंगे रस्ते में हम दोनों लड़के से जाएंगे घर वाले हम दोनों खुद में आएंगे कुछ भी हो लेकिन मजा आ गया मेरी जान ओ भैया थोड़ा सी ईमानदारी से बजा सोनम दे जय शिव शंकर का ढाला देना शंकर ये प्याला तेरे नाम का पिया मिल जाऊंगे मैं मर जाऊंगे जो तूने मुझे ताना दिया अरे ताना दिया अरे ताना दिया अरे ताना दिया अरे ताना نو زه پوهېږم چې د زړو مینه د خدای نه سره لږي ستاسې هم زړه نه غواړي چې کور ته ولاړ شئ زما هم زړه نه غواړي چې آلمان ته ولاړ شم مګر دا داسې یو کیسه ده چې باید ولاړ شو ما خو در مخه خپل اظهار درته وکړئ چې شینخالۍ مې راته په انتظار ده کوره نغلمه دا دونې غوږونه به مې را دونه کړي داس به د نیولې هم اوږده کړي دي نو قدرمنو دوستانو بس تاسې ته خوږه او نازنینه شپه غواړم شپه مو نیکمرغه زموږ د نن شپې محفل پر همدغه ځای پای ته ورسېد بیا هم زه یو خبره غواړم چې وکړم چې
مننه د پاچا جان او د پاچا خان ووایم د همت او ټولو زحماتو څخه ډېر زحمتونه یې وایستل او که پاچا خان نه وای خدای خبر چې د نشوې محفل به وایي موږ به وایي استرالیا به وایي یا د مستې او د ارامې سندرې به وایي خو ماته دې خدای توفیق راکړي چې بیا راسم او ستاسې خدمت وکړم تاسې زما څه بېګانه نه یاست زما فامیل یاست ټول مودان مننه ګرانو دوستانو په شروع د پروګرام څخه د اکبر صاحب څخه تشکر وکړي او د وطني او ملي او افغاني احساس څخه قدر وکړي واقعا تاسو د هنر ولیدئ تاسو د ښکلې سندرې ولیدلې په واقعیت سره د استعداد د قدر وړ دی او دی د لوړ هنر خاوند دی دته نور موفقیت غواړم تاسو باید د انټرویو اورېدلې وي زما چې په راډیو کې ما د سره کړې وه په هغه کې د ټول بیان کړی دی چې د څه ډول د هغه د متل دی وایي د کور پیر چاته نه معلومیږي دا په واقعیت سره موږ د ده په قدر نه پوهېدلو هغه وخت چې ما د ده سره انټرویو وکړه او خبرې مو ورسره وکړلې تاسې پوهېږئ چې په جرمني کې چې یو څوک په رسمي دفتر کې مقرریږي هغه څخه دومره امتحانونه اخلي چې د استرالیا څخه تاسې فکر وکړئ چې په استرالیا کې په یو رسمي دفتر کې څوک مقرریږي څونه امتحان ځینې اخلي په څه ډول سویه باید ولري دی په جرمني کې د موسیقي په مکتب کښې د جرمني په مکتب کښې معلم شوی دی یعنی د ده دومره د موسیقي په مورد امتحانونه ځینې اخیستل شوي دي زه په دې یقین لرم چې که چیرې یو استاد د افغانستان د موسیقي وای هم به هغه موافقه شوی نه وی مګر دا سړی په موسیقي کې کامیابه شوی دی او اوس هلته شاګردان روزي په موسیقي کې په افتخار یعنی ډېر د لوړ استعداد خاوند دی نورم دته موفقیت غواړم نورم دته بریالیتوبونه غواړم موږ چې دی د جرمني سره راغلی دی بېرته جرمني ته ځي موږ داسې یو شی دته د تحفې په شکل ورکوو چې جرمني ته یوسي هغه د افغانانو نه بلکې د استرالیانو چې موږ اوس په استرالیا کې تابعیت لرو د استرالیانو شان په لاس کې لرو نه د افغانانو د استرالیانو یو څو شان دته زه ورکوم دا د استرالیانو خولۍ ده د کانګرو څخه جوړه شوې ده کانګرو دغه شی دې سره یا او دا دغه دی ته د دې په توامه ما خپل ځای چې دا زموږ یو ډېر ښه آله د موسیقي ده دا زده کې دا به دغه درکو او نه هغه انفارمیشن به درکو چې دا څه ډول ده کېږي دا غږول یې پارسل په لاس کې نیول هم دروند کار دی دا چې وایي بلا به دا به هېڅ نه یا که دې دا زده کړي بلا به وایي کیبورډ هېڅ نه وایي دا په هر ځای کې به دا وایي هم که دې دا زده کړي بلا به کیبورډ نه وایي په هر ځای کې به دا وایي دا خلک به ډېر دا خوښوي ځکه دا ډېر مشهور سړی او دا هم د ابوریجینل یو دغه دی په اطاق کې وځړو همدا هم لاسیک زما سپین سرې مور له دروسته راسره ژوندي ده خدای دې عمر ورکړي په دغه باندې بیروم او دا خولۍ سره دا بومیره او دا ورځ دغه تلویزیون کې پروګرام لیدلی و چغو کې په ویشتل په داسې کې ویشتل شو ټول مو ودان نو بیا هم د اکبرات صاحب څخه ډېره زیاته مننه همدارنګه د نوازندګانو څخه چې دلته تشریف لري د دینو څخه هر یو څخه جلا مننه کوم واقعا دوی ښه رهنمایي کوي او ښه انډیوالي ورسره وکړله دوستانو په آخر کښې زه یو ځل بیا د ټولو هغو دوستانو څخه چې په دغه پروګرام کښې سام اخیستی دي په اوله درجه د حاجي باچا نوري څخه ډېره زیاته مننه کوم چې موږ ته دا افتخار راوبخښئ چې اکبرات صاحب د پاچا جان نوري سره پیژندل او د موږ ته معرفي کړي دا افتخار پاچا جان نوري موږ ته راوبخښئ چې اکبرات صاحب دلته رالی د ده څخه مننه کوم د نوري صاحب څخه همدارنګه بیا هم په آخر کښې د محترم
مصطفی جان هالنډي مصطفی صافي څخه بیا هم زیاته مننه کوم چې دا کومک یې وکړي زموږ د پروګرام سره او دا پروګرام یې جوړ کړي او دا زمینه یې مساعده کړله چې موږ اکبرت صاحب دلته راوغواړو. همدارنګه دا پروګرام جوایز یې سپورټ کړله، بعضې نور کومکونه د دوستانو سره وکړله، ډېر ورته زیاته مننه کوم. د ټولو هغو دوستانو څخه د طارق بختیاني څخه د ده نه مننه کوم چې دا پروجیکټر پروګرام یې ټول جوړ کړی و. د احمدزي صاحب څخه مننه کوم چې دا اتړ ګروپ یې آماده کړی و. همدارنګه هغه دوستانو چې په دې پروګرام کښې سهم اخیستی و د هغو نه مننه کوم. د نتاکانو څخه زیاته مننه کوم. د محترم توخي صاحب سره دلته نشته، د محترم نفیسه جانی څخه ډېر زیاته مننه کوم. بسیار زیاد تشکر، شما زحمت کشیدی و بسیار پروگرام خود را پیش بردید. از نانی خوبی که بسیار خوب آماده کرده بود از سالی صاحب، واقعا نانی مزدار بود برای دوستا. از اونا تشکر میکنیم که برای دوستا زحمت کشید و نانی خوب آماده کرد و این حال و کل پروگرام اونا تنظیم کرده بود. از همه دوستایی که با ما همکار بوده، همکاری کرده، از همه تشکر میکنیم، برایشان موفقیت میخواهیم. دوستانو بیا هم په دې هیله چې د صافي صاحب څخه به دا وعده واخلو چې پر کال به بیا د استقلال ورځ لمانځو او 100 کلنه کالیزه به یو کال بعد ښکلې لمانځو. نو دته موفقیت غواړم چې دی په خپله پروژو کې کامیاب شي. همداسې به د افغانانو ملي او تاریخي ورځې په ګډه سره لمانځو. د ټولو نه مننه، تاسو ته ښه شپه غواړم، خوشحاله او بریالي اوسئ. مننه.